زما بکلکه حوصله وي که رڼا ورځ که توره شپه وي دا به مې تا سره واده وي ستا د سترګو اشاره وي که په تودو سکروټو لار وي راوشمه. مننه خپل ډېر ګران ملګري مدثر جهان ته د کتاب مبارکي وایم. وخت کمې مخصوصېږي نور شواګانې د غرونو په سر مېلمنې دي. نیازک خانه درمان صاحب ستاسو برکت کې دې ته رارسېدلي یم. ستاسو نومونه مې ځکه واخیستل او دغه څو شعرونه چې چا مسلمان ورته د خپل زړه انتخاب ایښی دی، چا مسلمان ورته د خپل زړه انتخاب ایښی دی، د یو غریب په دروازه کې چا ګلاب ایښی دی. عجیبه خلک دي په ژوند یې ورته نه پرېښودل، نن مې بچي ته په کفن کې چا کتاب ایښی دی. مننه. چا مسلمان ورته د خپل زړه انتخاب ایښی دی، د یو غریب په دروازه کې چا ګلاب ایښی دی. عجیبه خلک دي په ژوند یې ورته نه پرېښودل، نن مې بچي ته په کفن کې چا کتاب ایښی دی. پرېوتی قبر سپین کفن لږې دم کړي اوبه، ځان ته مې ذهن کې د ټول عمر حساب ایښی دی. الله خبر دی چې په دې کې به ګناه وي که نه، یو سړي ځان ته مسله باندې رباب ایښی دی. الله خبر چې په دې کې به ګناه وي که نه، یو سړي ځان ته مسله باندې رباب ایښی دی. او د بل غزل څو شعرونه چې وجود نه کمې تو د بېوسۍ نه راحتې. صادق صاحب وجود نه کمې تو د بېوسۍ نه راحتې، زما په دې لاسونو به پولۍ نه راحتې. وجود نه کمې تو د بېوسۍ نه راحتې، زما په دې لاسونو به پولۍ نه راحتې. پښتونه تا خو دومره ډېر دردونه وزغملې، دا ولې د قبر نه سلګۍ نه راحتې. پښتونه تا خو دومره ډېر دردونه وزغملې، دا ولې د قبر نه سلګۍ نه راحتې. که ستا چېرته د ګل غوندې ځواني نه وي محبوبې، نو ستاسو په دیوال به لولکۍ نه راحتې. که ستا چېرته د ګل غوندې ځواني نه وي محبوبې، نو ستاسو په دیوال به لولکۍ نه راحتې. دا وګورئ هم هغه ښار کې امن و ملګرو، کم ښار نه چې نارې د ازادۍ نه راحتې. دا وګورئ هم هغه ښار کې امن و ملګرو، کم ښار نه چې نارې د ازادۍ نه راحتې. زمونږ په پښتنو کې که خواږه نه وي صاحبه، زمونږ په وړو به ننکۍ نه راحتې. زمونږ په پښتنو کې که خواږه نه وي صاحبه، مننه. زمونږ په پښتنو کې که خواږه نه وي صاحبه، زمونږ په وړو به ننکۍ نه راحتې. د خپل غریب قسمت نه میجزه دا ګیله ده، کباړ کې به مې هم د خپو سپلی نه راحتې. مننه.